أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. اللہ رب العالمین کہ آدم علیہ السلام پیدا کر او بیائی ملائکہ تامروں کو سرد ابلیس نا چدت و سجدہ وکی ملائکم سجدہ وکلٹور پیوزل بانے و ابلیس اکار کو انشر پات ناکام شو. آدم علیہ السلام پا جنت کی وسیدو الله په امتحان راوستو دا واقع تاسو معلومه ده. او بیا آدم علیه السلام شیطان وسوسه ورزوله او شیطان وکړو او دا میوه نه خوراک وکړو. الله آدم علیه السلام ازمکه کو په هغه ټیم کې آدم علیہ السلام او دا غبی بیتا او دا آدم علیہ السلام سرطول اولادم پکی مراد دے دور کلمہ اللہ تعالی و وَلَكُمْ فِي الْأَرْضِ مُسْتَقَرٌ وَمَتَاعٌ إِلَى حِينٍ. ستاسو دپاره به په دې ځمکه کې زید اوسېدلي دلته به تاسو اوسېږئ او فیدی اغسطل بی دریزمکی دا اشیاء نا خطر یو ٹیم پوری یعنی آرہ ٹیم کی اللہ منگا طول اتنا خبرہ کردہ دا آدم علیہ السلام سراو دا آغت بی سراو طول اولاد تنا خبرہ ستاسو وقت پا دی دنیا کی سلگ مختصر ونت دے ہمیشہ نہ دے ومتاع الى حين یہ وقت کور دے وستا وقت منتا کتاب و سنت کی یا مخکنو انبیاء ہوتا اللہ دانو خود لے یہ تن عمر رسمری دا تعین ریشے دا خبر اللہ من نپٹ سات لے دا دار سرید پارا عمر لیکلے شے دے دچا دمور پر رحم کی لگ ساک دا پارا داغت ظلمی مر پیداشی سوچ پیداشی ورز دورز لسود جوندی پی وفات شی سوکو دا بلوغ نمخ کی وفات شی اور سوک بلوغ کی وفات شی نسوک زوانی کی وفات شی سوک براوالی کی وفات شی دا سلسلم دا قشن کروانا په دې باندې موږ ټول پوهیږو کوم چې موږ دلته راځو شیو موږ مسلمانان او د اسلام دعوه کوو په دې باندې موږ هر یو سره پوهیږو چې په دې دنیا کې که هر څومره اوچت شخصیت ته که هر څومره ښایسته شخصیت ته که هر څومره مالدار ترین شخصیت ته او که هر څومره غریب ترین او بدشکل دی یا فقیر دی دا ټول دلته څه وخت پورې دی او بیا د هغې تکبیر دی ځینه په دې موږ ټول پوهېږو. یو پیرې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته جبریل علیه السلام راغی. دا حدیث ډېر په غور سره واورئ او ډېره فایده به درکړي تاسو له او زه اکثر بیاناتو کې دا حدیث بیانوم فیدہ بکی من تا پخبر ڈیرہ ملاوی. امام حاکم المستدرک کی امام طبرانی الاوسط کی بی اسناد صحیح روایت نقل کرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تا جبریل علیہ السلام را گئے اور یہ سو خبری ورطوکلی دیر دا حکمت نڈکی خبری ورطوئی یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم عش ما شئت فإنك ميت. اے نبی اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم
ژوند تیروا څنګه چې د خوښوي خو ګورې مرې به ستا مرضي ده ستا خوښه ده چې څنګه ژوند تیرې خو ګورې مرې به مرګ داسې تړلی شوی دی څوک چې پیدا شو د سره مرګ لیکلی شوی دی عش ما شئت فإنك میت خوښه دې خپله ده اختیار الله راکړی موږ ټولو له فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر د چا خوښه ایمان دې راوړي او که د چا خوښه کفر دې کوي اختیار موږ له الله راکړی دی وإنا أعتدنا للظالمين نارا خو ګورې ظالمانو له مې اور تیار کړی دی خوښه دې اوس خپله ده که ستا خوښه وي که د الله سره د تعلق ژوند تېرې او که ستا خوښه وي او د الله سره دشمنۍ ژوند تېرې دا ستا خوښه اوس عش ما شئت فإنك میت اوس فرق بسې زما ورونو دې جملې عش ما شئت فإنك میت ژوند تېروه څنګه چې دې خوښ وي اوس د الله سره تعلق ژوند تېرې که د الله سره د دشمنۍ ژوند تېرې فرق به بالکل واضح وي که د الله سره د دوستانې او تعلق ژوند تېرې راشه بیا وګوره خپل حالات بیا وګوره چې ستاسو به څه کېږي دلته په دنیا کې او ستاسو به څه کېږي په آخرت کې صرف یو څو مثالونه تاسو ته پېښ کوم چې سړی د الله سره د دوستانې ژوند تېرې د ده به څه حیثیت وي د الله سره زما ورونو کله چې موږ د الله سره تعلق جوړ کړو د الله سره زموږ دوستانه جوړ شي بیا به کیفیت زموږ بای او دا د مخکنو واقعات زه بیانوم تاسو ته دا موږ دپاره هم کېدلی شي که موږ ځان هغه شان ته جوړ کړو زموږ کیفیت به بیا دا وي که په ښکاره نه وي نو په خوب کې خو به وي خو د رسول الله صلی الله علیه وسلم په دور کې به مخامخ وو خدیجة الکبرى رضی اللہ عنها د نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیبی د نبی صلی اللہ علیہ وسلم سره ډېرې سختې تېرې کړې دي عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنها فرمایي ما له په بل دومره غیرت نه دی راغلی څومره چې په خدیجې باندې ما راغلی دی ولې وایي نبي به بار بار دا یادوله ما ورته ویل چې یا رسول الله ته خدیجه څه په یادوې مخه خو بوډۍ ښځه وه او هغې نه الله تعالی ښې ښځې ورکړي دي هغې ته څه کوې چې په مخه یادوې ما ته چې نه عایشې دا څه کوې ما سره ډېرې سختې تېرې کړي دي هغې نه ما الله اولاد راکړی دی دا څه کوې حیثیت چې د الله سره و د الله سره یو شان و نو جبریل علیه السلام راغلی رسول الله صلی الله علیه وسلم خوا ته وحي راوړې ده کور کې دی کله به د انسان په شکل کې راته وته دحیة الکلب رضی الله عنه دا په شکل کې براته جبریل علیه السلام د نبی صلی الله علیه وسلم سره ولاړ دی او په دې کې خدیجة الکبرى رضی الله عنها را روانه ده جبریل سوی نبی صلی الله علیه وسلم ته یا رسول الله دا خدیجه را روانه ده او ته ویوا چې جبریل تا ته سلام کوي او ته یو چې ستا رب ته سلام کوي لا حول ولا قوه الا بالله ستا رب پتا باندې سلام کوي قصه نه زمارو صحیح حدیث ده زباونو بیا به الله تعالی طرف نه سلام راځي مونته عمران ابن حسین رضی اللہ عنہ مبارک راضی حسین بخاری کے کتاب المناقب کے راوالہ وئی عمران ابن حسین رضی اللہ عنہ فرمائی وہی ماتب یو ملک سلام کو پہ ملائکو کی غیبی بدا سے آواز کی السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ سلام بکی دما تحر ورز یوزل ما داغ لگو یا داغ نہیں حدیث کی راغلی الشفاء فی ثلاث شفاء پدری شینو کدا یو فی شرطت محجن خکر لگول حجامه کول شاتو کی گبینو کی او بل په داغ کی خو نبی صلی الله علیه و انی اکره القیہ ورے زګه داغ بغنم مکروه دی داغ الا عند الضروره اش ضرورت به خیر دی خو بغیر د ضرورت نه متبادل بل علاج شته نه بیا داغ لګول مکروه دی عمران بن حسین رضی اللہ عنہ فرمائی ما داغ لگاؤ صرف مکروه ہے حرام ہم مکروه وہ جماعت سم داغ لگاؤ استا ملک بنش لوگ سلام نکاؤ
زمانو په دې جمله لغور وکي تاسو دا ملائک مکروه شینه دمر کرکه کوي چې بیا نه راوي سلام لا د دې ښکارا ګناه به څومره کرکه کوي د ښکارا ګناه به څومره کرکه کوي عمران ابن حسین وزړې صخه په شومې بیا می دعاګانې شروع کړې استغفار مو وکړو دعاګانې او توبې مې وستلې چې زما توبه ډېر سوال زاري منت مې وکړو بس بیا بیرته ملک سلام شروع ملائکه بیا سلام هم کوي زمانو کله الله د مرضی جرم تیراوم بیا پارش معلا به زمون تذکرہ کی دا خبره بناشنا تاسو ته معلومی پارش معلا باندې الله زمون تذکرہ کوي بیا دا حدیث هم امام بخاری کتاب فضائل القرآن کې نقل کړی دی او هر مفسر چې کوم تفسیر بالمعثور نقل کړي ابن کثیر ابن جریر معالم التنزیل وغیرہ در منصور د دې آیات تفسیر کې تاسو په خپل کتل شي تفسیر د سورۃ البینہ لم یکن الذین کفروا من اهل الكتاب دا سورۃ چې کله نازل شو رسول الله صلی الله علیه وسلم راغی ابی ابن کعب رضی الله عنه ابی ابن کعب دو غټ قاری د قرآن دا نبی راغه صفت اقرأهم ابی ابن کعب غټ قاری ابی ابن کعب دی ابی ما ته الله امر کړی چې زکات سورۃ البینہ ولولم ما ته الله ویلی دي چې ابی ابن کعب ته سورۃ البینہ ولولا د قرآن سره مینه ده ابی ابن کعب رسول یا رسول الله الله سمانی لك الله زمانو ته تاغستل هغه ته وی ابی او ستانه میرا تاغستل ستانه میرا تاغستل چې ابی ابن کعب ته سورۃ القرآن ابی الله ته ګران دی کنه ځکه په تو صحابو کې نبی ته وی ابی ته قرآن ولورا هغه ډېر خوشاله او دې څه مبارک معمولی خبره ته زمارونو دا معمولی خبره نه چې الله رب العالمین خالق کائنات اسمانونو زمکو رب دا په عرش باندې په دې دومره خلکو کې ستانو وایي ذکر مګر ته مثال وایم چې اوس په دې ټیم کې د خال ملګرو ته وایم د وزیر اعظم څخه تقریر دی په ټي باندې څه روان دي چې دی وزیر اعظم سے تقریر دی او په دې کې هغه پر خپل تقریر کې ویل چې را په خال کې زمای پلانې ملګری دی او د خسارې دی اې تاسو ته د دې سړي په صبره دا شامل اوچته شي بازار ته براوته کورسي کې خپل په بل باندې اړولي ملګری ته وایي میګام خیر وزیر اعظم سے تقریر واورې دا وس خپل نوم یاد دی زمانو می یاد کړی دی د سیدا کنه دا زه تنقید نکوم مشابه لري چې وزیر اعظم ته نه ناسي مثال حقدار چې دا وزیر اعظم خو انسان دی نو مر سره کی زما بجو کې زیاتواله راوستل شي مال جنت را کول شي مال جهنم په دې لاسه دا مال را کول شي نه د څه اختیارات نشته لیکن دا په تذکرہ باندې زه دومره خوشاله ما چې خوشاله نه کېدې چې زه روټه مونږ خورم او بیا د رب العالمین دا تسیره چې هغه زموږ نووالي دا مونږ ته څه شي نخکار کیږي ابی ابن کعب جړل د خوشاله د وجنا چې الله زمانو ما غستل لري زمانو د انو زمان شي غستل سلف کی عالم هغه چاته ویلی ول ما ته پته لګی چې الله زمانو وادي ویل ما ته پته لګی چې الله زمانو مخری په عرش باندې هغه تاسو په دې ظالم الغیب ول قرآن وی قرآن کې الله فذكروني اذكركم ما یاد کیسه بتا سو یاد امام بخاری حدیث نقل کړي انا عند ظن عبدي بي زره بنده سره دا د ګمان موافق ور سره فإن ذكرني في نفسه ذكرته في نفسي الله وی کدا بنده ما خپل ځان سے یاد کی زین خپل ځان سے یاد کم وإن ذكرني في ملأ او کما په جماعت کی یاد کی ذکرته في ملأ خير منه زبر په دې جماعت کی یاد کما چې هغه بر جماعت ورې چا د ملائکه جماعت ته اسانه خبره ده زمارو یو سوال کوم الله ولې نه یادو ذکر مونږ ولې نه کوو په دې مونږ ولې ستړي کیږو دې سوال جواب بچا سری مونږ الله ولې نه یادو ما ته جواب معلوم دی کېږي شي صحیح وي او په غلطه جواب تاسو ستاسو مونږ الله ذکر نه یادو الله سمین نشته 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 مونږ
ولی د عربی مقوله ده من احب شيئا اکثر ذکره سوچ دې شي سره مینه ساتي هغه ډېر ډېر یادوي هغه ډېر ډېر یادوي په خپل انداز ورته زمونږ رسې شي سره مینه ډېره ده هغه موږ څومره یادو زمونږ د الله سره مینه څومره ده په خپل بیا تاسو فیصله کولی شي که زمونږ د الله سره مینه وي نو موږ زیات ذکر دا کولی فذکروني اذکرکم ای زما بندګانو ما یاد کړئ زه به تاسو یادوم ما یاد کړئ زه به تاسو یادوم زما ورونو د الله یادول دې دپاره به اسباب سیده خو ځانه جدا موضوع دی غټه موضوع خو زه به ووایم د دې دپاره به یو بنیادي سبب چې موږ الله ډېر یاد کړو د الله نعمتونه ځان ته رایاد کړي د الله نعمتونه ځان ته رایاد کړي بیا به الله په خپله یاد کړي ګوره موږ سره چې په انسانانو کې څوک احسان وکړي که نه موږ هر مجلس کې ویو هر څه به مې هېر شي د خو د پلاني دا احسان به مې هېر نه شي وایي داسې ویو که نه او د الله دنیا احسانات هر ورځ هغه موږ هېر کوو بلکې هغه اثر کې راغلی امام ابن القیم رحمه الله زاد المعاد کې ذکر کړی هغه فرمایي وایي یو اسرائیلي اثر کې راغلی وایي چې الله وایي ای زوی د آدم هر ورځ او په هر ساعت کې زما څومره نعمتونه او رحمتونه په تا در ورېږي خو ستا د طرف ته د ګناهونو تحفې ما ته راځي ته ګناهونه ما ته رالېږې زه رحمتونه په تا در لېږم او ته ګناهونه ما ته رالېږې الله نعمتونه ځان ته رایادول غواړي نور نعمتونه هغه شاته کوي هغه به پرېږدي فی الحال دا یو نعمت د اسلام نعمت د ایمان چې الله موږ ته نصیب کړی دی امام مسلم حدیث نقل کړی دی کتاب الجنائز کې نبی صلی الله علیه وسلم یو پیر د خپل مور بیبي قبر لاړ د قبر ابوا مقام کې دی د مدینې او د مکې منځ کې یو شاړ دشت پای کې دی صحیح مسلم کې دا حدیث دی په خپل کتل شي تاسو قبر لاړ قبر خوا کې چې کېنا صحابه کرام ورسره دي فبكى وابكى من حوله په خپل ډېر وجړل او تیر چاپه چې کوم صحابه هغه ډېر وجړل بیا فرمایي صحابه ته ما د خپل ربنا استغفار طلب کړی خپل مور لپاره زما د مور الله معاف کړي زه په حالات د شرک کې تللی ده انا اشنا خبران زما ورونه وره قران کې الله د ابراهيم عليه السلام واقعا ذکر کړی دا پلان جانم ته مشرک ما د خپل مور د پاره استغفار طلب کړ الله نه والله زمانه طلب کنا استغفار ونواله نو بیا مې ویل چې یا الله د قبر ملاقات ولا شو امور ډېر خوږی وره مور ډېر زیات خوږ دی قبر ملاقات لا شو ملاقات چې لا خیر دی استغفار ونواله دی حدیث کې لغور وکي رسول الله صلی الله علیه وسلم الله د سمره ګران امام الانبیاء دی سید الاتقیاء دی دغه صفات اثر بیانول نشي ډېر والی د وجنه لیکن دا خپل کور کې دا غترتا ابو طالب او ابو لهب خپل مور پلار ته ایمان نه نصیب کیو د خال په دې علاقه کې ماته ایمان نصیب شو په دې غور کوي هغه ته ایمان نه نصیب کیږي او ماته د خال په دې علاقه کې ایمان نصیب کیږي د دې نعمت ز کوم شکر ادا کوم د دې شکر نه موږ عاجز یو زمانو د الله نعمتونو ځان ترا په یاد کې او بیا یې دې نعمت ته اوسې ورغا مو سبا ذکر کو خیر دی دې نعمت ته وګورئ چې منګه کوم ګناه مخالفت د الله کو اسباب چې کوم د الله تر طرف نه موږ راکړي نعمتونه دي وګونه دي سترګې دي جبرا دماغ دي لاسونه خپل او غیره ټول الله ته طرف موږ ته ملاو دي کړی دي دا نعمتونه موږ الله راکړي کوم راکړي موږ قیمتي خلک یو خپل قیمت پرې پیژندلې
مون قیمت خپل نه پیژندلې تعالی که څو کروڑا روپے درکې ته الله خبره ته وره کړه دومره خوږ الله زمونږه چې مونږ غلطي وکړو او ډېر تر ته واسوي راشه استغفار وغواړي دا خبره زه اکثر ځای کې ذکر کوم چې بعضې ملګري اورېدلي موږ سره چې کله عام یو سړی عام یو ملګري موږ سره لږه بد اخلاقي وکړي موږ سره کنه لږه بد اخلاقي ردي بدي راته وایي کنځلي وکړي وغیره کنه او زما یار دی ما دوست دی زه دې خفه شم دا زما دوست زما دا یار دا زما د پخلا کولو لپاره څومره کوشش کوي لاول براشي په خپل یاري بس غلطي نه معاف لاسونه هم داسې کېږي معاف کړه راځي بس انسان دی غلطي دی کېږي خیر دی موږ بس مخکې برانه شي ګوره دا سترګې به راباندې بدلېږي بیا لاړ شو صاحب چې پلار ته ونیوي ورور ته ونیوي هغه هم ونیسي بیا به جرګه وکړم جرګه بسې موضوع یاره معاف که بس دی راسته کې خو بیا هغه د هغې باوجود په جرګه کې چې معافي کوي ولا خپله خبره بیا هم چې اوچته وکړي یاره جي وایي خیر دی معاف دی کوم خبره یې زړه دې راله دردولی دی داسې وایي که نه وایي او کله به کې وایي هغه سره مینه ورته خبره نه کوي دا ګوره زموږ حال دی حالانکه موږ محتاج یو اوس راشئ زموږ د الله حال ته وګورئ شپه ورځ مونږ ګناهونه وکړو او بیا هم راته څه وایي راشئ استغفار وغواړئ قل یا عبادي الذین اسرفوا علی انفسهم لا تقنطوا من رحمت الله یا کسانو چې په خپل ځانونو زیاتې کړی مه نه امیده کېږئ د ما د رحمت مه نه امیده کېږئ حدیث بخاری کې راغلی نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي الله د خپل شان موافق د دې شپې اخري حصه 11 شپه اخري حصہ چې کوم ده تهجد په ټیم کې دی اولنی اسمان تر کوزيږي څنګه چې هغه شان صلاحیت ده درې اعلان کوي زمارو ټوله پر خپل وګور واره د خپل زړه پر تختې ولیکي درې اعلان کوي اعلان څه کوي اول اعلان دا کوي مَن يستغفرني فاغفر له څوک دی چې بخښنه وغواړي چې معافي کوي لا حول ولا قوة الا بالله غلطی کوم زه مخالفت کوم د الله دشمنی کوم د الله او بیرته راته الله وایي راځه چې معاف دې کړم راشه مَن يستغفرني فاغفر له څوک شته چې بخښنه وغواړي چې معافي کړم دویم اعلان کوي مَن يدعوني فاستجیب له څوک دی چې دعا وغواړي چې قبول یې کړم مَن يسألني فأعطيه څوک دی چې څه وغواړي چې ورکړم دا درې اعلان کوي چې سبا صادق راوخلي اوس بیا الله بیرته وخیږي محاسبه کو زموږ د خپل ځان بخا ترجمه شي د دې لپاره چې خیر ځان سوي محاسبه وکړو خپل ځان کوم یو کس ته چې د رمضان نروستا هغه شپه پاسېدلې او هغه شپه پاسېدلې او په دې تور تیارې کې الله ته ودرېدلې او ویل شي الله دا اعلان کې تا په خپل باندې ویلي مَن يستغفرني فاغفر له یا الله زه ډېر ګناهګار را پاسېدلی تا ته ولاړم او ما معاف دا کوم کس ویلي کوم کس دی چې د الله په دې اواز باندې لبیک ویلی دی چې را پاسېدی ولاړې و چې الله زه تا ته ولاړم بس ما معاف کړه یا خاص کر زه نوجوان طبقې ته ویم نوجوانانو ته هم چې کله زمونږه د پاکستان د کرکټ د میچ فکر په آسټرالیا کې
د شپې په 2 بجې او 3 بجې 4 بجې باندې خلکو موبایل په ټیم کړي او راپاسي او کمنټري اوري او مجبوري د دې مشتم دا زمونږ د الله اعلان دومره لاندې دې باندې بل غور کوو دغه اعلان د الله دومره لاندې دومره ماته په نظر کې لاندې معلومي چې اې د پار را پاسمو دې د پار نشم را پاسمو زمونږ دا اور خبرې دي نو چې حیثیت زمونږ خپل الله سره جوړ شو کنه بیا د الله رب ګور نعمتونه څنګه راځي نو هغه نوجوانان ته خبره کوله اسیم نوجوان چې سره د خسته ځواني نه بعد شپې په دې تور تیار کې الله تعالی پاسي ودري او د سوکي کنه او په دې تور تیار کې دی الله تعالی اړ اسی په ایمان دی وي الله به دې ځوان ته صبر خوشاله دې ځوان نه الله صبر خوشاله په دې خلکو الله خپل رڼاګان را خوري بیا حسن بصري رحمه الله نه چاته پوسو کو ولا کوم خلک چې د شپې الله ته ودرېږي تهجد کوي د دې پر مخ کې د نور ولې پروت دی ول ځکه دې په تور شپه کې خپل مخونه الله ته مخامخ کړی نو الله خپل رڼا را ورزولې اور مؤمنانو صفت والذین یبیتون لربهم سجدا وقیاما مؤمنان خو خلک دې چې د شپې په سجده کې الله ته شپې تیرې او په قیام کې الله ته شپې تیرې جنتیانو په صفت کې سره لکانو قلیلا من الليل ما يهجعون دی مرشته ډېر لږ د کېدل من طلب الهدى سهر الليالي مشهور شعر د سوچ اوچته مرتبه والی هغه شپه شوګری شپې شوګری هغه زبرو عرض مدا کاو چې په دنیا کې به مرتبه دای چې سړی د الله د مرزي ژوند تیر کی اسمان له سلام راځي او بیا په ورځ کې نمونه غسل کی دا یو مثال وسې کوي په خپل موضوع ته خپل مقصد ته راځم بیا به باران نه باران دا هم الله زموږ مرزه وره چې کوم ټیم کې موږ وسه باران وریږي دا حدیث امام مسلم نقل کړی په کتاب الزکات کې نبی صلی الله علیه وسلم د مخکلو قومونو د یو تن قصه کوي مخکلو امتونو کې یو سړی په لار روان دی پر ورځ رااله پر ورځ کې आवाज شو اس حدیقه فلان د پلانی سړی په باغ باران وکا سړی نو وای په ورځ کې په ورځ په روان شو دا ورځ یو ځی تلاوه اوس باران یلته سړی چلته ورغی وی کتل یو سړی لګیا دی تسکور بلچور سره دی ورخون مرخون سمای وګ برابر ته پوښتنه ته کو استاد څنګه دی د حدیث کې هغه دې واغست چې کم دي سړی په ورځ کې اورېدل است حدیقه فلان تپوسی ته وکړ په دې ورځ کې ما ستنو واورېدم چې د په دې باغ باران وکړه تاسو کار کې ساسامل له هغه په زما عمل لاره چې دا فصل چې کلو شي زړه درې سیکم یو ایسا خپل ځان له خپل بچو لکېدم یو ایسا تخم د پاره کېدم بل ایسا د خپل الله په نوم باندې ورکوم بل ایسا د الله په نوم باندې ورکوم صرف صدقه کوله او ریز کی بیانو غسل کی تاسو مارو چې خپل زمون حیثیت ته چې د الله سره جوړ شي زمون حیثیت کې د الله سره جوړ شو عرش معلا بیا حرکت کوي عرش معلا بیا حرکت کوي د رسول الله صلی الله علیه وسلم یو صحابي دی سعد ابن معاذ رضی الله عنه دا انصاری صحابي دی نبی به سم مشورې کولې ډېر ته ګرانو او په غزوه احزاب په غزوه خندق کې هغه زخمی شو بغشي لګیدل او د لاس کې ورګ دی اکحل رغوت یا اکحل زو سره تعلق ستې پاک باندې لګیدل هغه ټیم ته ویل یا الله ول په دې کفار زما سره نه دی یخشه یا الله زما ژوند دی یخشه هغه زخم پله پاتیم چې هغه رګبن شيستا زخمی خو غبن یا زخمی د مسجد نبوي کې پروت دی نبی صلی الله علیه وسلم په مسجد نبوي کې خیمه لګولې ده چې زید نږدې نه تاسو کوم چې ما ته خوا کې دومره تکرار کله چې بنو قریظه چې لوز مات کړ يهوديانو به خطرناک حالات قرآن
په سورۃ احزاب کې دا غي واقع ذکر کړو وبلغت القلوب الحناجر دومره سنگین حالات راغلي چې مؤمنانو زړه مړی تر رسیدلی وي زمکه راتنګ شو په مؤمنانو باندې یو تر ته يهود لوزمات کبر تر مشرکان راغلي منځ کې بالکل کیراو واغستل شو نو په دا ټیم کې بیا بنو قریظه چې هغه لوزمات کړو چې نبی صلی الله علیه وسلم صحابه کرام یو بوت لواغي محاصره کړالتا ډېر ورځې محاصره اخیر هغه تنگ شول جواب راوړي یو دو عقیده راوړي ذکر کوم مقصودی جمله ذکر کوم دا اخیری جواب اداره ولېګو چې زمون فیصله د سعد ابن معاذ کی بس د کومه فیصله په پاکه موږ راضي وو نبی وته ټیک دا ویلا بالکل ټیک دی سعد ابن معاذ د جاهلیت پر اور کې دیو خلیفہ پادشه او ملګری پادشه خیال دې جواب زمون فیصله کې بلګ نرګ وي کی نبی صلی الله علیه وسلم ټیک بالله سعد ابن معاذ راولې ویل صحابه کرام لاو سعد ابن معاذ مسجد نبوی کی زخمی دی غیر اوست په سورلې باندې سور دی څنګه راول سي بنو قریظه ته نږدې نبی صلی الله علیه وسلم صحابه ته قوموا الى سيدكم دمشق ورپاس روایت مسلم احمد کې راغلی قوموا الى سيدكم فانزلوا دمشق ورپاس را کوزي کوي هغه ولاس نو را کوزي کو ودره داسه پکتا رسول الله صلی الله علیه وسلم شاته دی صاد ابن معاذ مخامخ دی الته نبی ته شاده د حیا د وجه نبی ته مخ نه راړي نبی شاته دی ته یا رسول الله څه حکم دی نبی ته ساده دا بنو قریظه ستا په فیصله راځي چې دې زمونږ کې فیصله وکړي صاد ابن معاذ ته یا رسول الله زما فیصله بنافذ په خلکو باندې او ته او صاد ستا فیصله بنافذ ای بیا ته صاد وی حیا د وجه اشاره وکړه شاته اشاره وکړه یا رسول الله په دې وځ زما فیصله نافذ ای نبی ته اشاره کوي په دې وځ زما فیصله نافذ ای نبی ورته او صاد ستا فیصله په ما نافذه زه منول صاد ابن معاذ وی زما فیصله دارا چې کوم جنگي خلک د دار قتل کړي شي کوم چې باقي خلک دي هغه د وینځي قربان شي بس زما د فیصله ده نبی ورته سوي ساده دا غصاب په فیصله باندې فیصله وکړه کوم چې بر په اسمان کې د عرش تپاسه مستوي دي الله مدقه فیصله وکړه صادق دماغ پوری صحیح الله زمار من پورا شه علم یخش مسجد نبوی کې پروت دی خپل خیمه کې او رګ وشلې رګ بیا وشلې یې روان شو بنو غفار د یو قبیله په مسجد نبوی کې د هغه خیمه لګېدل مسافرو هغه موږ ویری چې دا وینه د کوم ځای را روانه ده هجر پاسې دې کتل صاد ابن معاذ رښتې درې دي هغه اخري مرحلات کې دي رسول الله صلی الله علیه وسلم راغی ابوبکر صدیق رضی الله عنه عمر بن الخطاب رضی الله عنه دا ډېر یاران دي دی ورال خیمه کې نبی صلی الله علیه وسلم صاد ابن معاذ دا غسر په خپل غی کې خودو سبحان الله اسی زمون د خلک سمو خوش قسمت خلکو د صاد ابن معاذ سره په خپل غی کې خودو د صاد د صافیجی زکدری شروع دی او چې کله صاد وختل عائشه فرمایي زخبر کمره کې وای زه کوټه کې مې یا کوټ د عائشه کمره بالکل د مسجد نبی سره جوخته و وای زه په خپل کوټه کې یم په خپل کمره کې ما او ما په دغه خیمه کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم جړه جدا پیژندل د ابوبکر صدیق جړه به جدا پیژندل د عمر جړه به جدا پیژندل چې په ساعت باندې جړل دومره پسې خپو چې کله وفات شو 70000 ملائک را جنازې ده 70000 ملائک جنازې لرال او بیا نبی صلی الله علیه وسلم کې ازما مقصودی جمله دا وا نبی دا جمله ویلا اهتز عرش الرحمن لموت صاد بن معاذ پر بخاری الفاظ دي د رب العالمین عرش د صاد بن معاذ د وجنی سیو خسیدو حرکت یو امام زهبی سیر کې وایي سیر عالم البلا کې دا ولی خسیدو دا ډېر خوشاله د وجنی خوځي چې صاد روح بر روان دي زمانو که زمانو حیثیت الله سره جوړ شو عرش من ته خوشاله اسمان کے ملائک من ته خوشاله بلکې زمون حیثیت په الله سره جوړو زمکه او اسمان به زمون په مرګ باندې جاری قران کې الله فرعون مبارک ویلي کړه فما بکت علیهم السماء په دې خلق باندې نظم کې وجړل نه په اسمان وجړل چرته وي
دا حدیث میں بیان ہو نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے فرمائے عش ما شئت فإنک میت جن تیروا سنچ دے خوخی خطب مری زمانوں دا خدا حالات تی مرگ بے پکم حالات پرازی مرگ عش ما شئت فإنک میت مرگ بے حالات پرازی کم زمان اللہ وحی زمانوں دی خبر امیر خیال ساتھی دا موږ چې څومره اعمال کوو که نه دا محنت کوو خواري کوو څه لپاره کوو دا دې لپاره کوو چې اصل کې زموږ خاتمه ښه شي انما الاعمال بالخواتیم خاتمه ښه شي سوال دې کوو زموږ سوال کوو همیشه لپاره یا الله زموږ اخره خاتمه ښه کړي چې خاتمه هم خرابه شوه داسې نه چې سړی ټول عمر محنت وکړي او اخر کې خاتمه خرابه شي جهنم ته لاړ شي کافر نه شي زموږ دا ټول د دې لپاره منکر چې زموږ د عجبه په وخت د زنکدن کې په کلمه باندې جاری شي کله کله د عجبه بندېږي زماونو د عجبه بند شي بیا نه چلیږي په دې کې ډېر ښه واقعات دي خو امام ابن القیم رحمه الله یو واقع ذکر کړی بیانوي امام ابن القیم رحمه الله فرمایلی دي وایي موږ یو کس ته ورډو خواله او وایي موږ ته کلمه ویله چونکې حدیث کې راغلي لقنوا موتاکم لا اله الا الله خپل موت ته چې کله زنکدني شروع لا اله الا الله ورته وایي ځکه نبي ویلي من کان آخر کلامه من الدنیا لا اله الا الله دخل الجنه د چا چې آخري کلمه د دنیا نه راشي لا اله الا الله دی به جنت ته داخلېږي دومره دې کلمه کې الله زور ښودلی دی وایي موږ ورته وویله چې لا اله الا الله لا اله الا الله ویوه وایي هغه دا الفاظ اخره کې ویل اني اکفر زمونږه مخکې تعارف د الله سره دی بیا ګورئ زمونږه خپل به کوم کلمات راوځي صرف دز امام ابو زرعة الرازي دا د امام بخاري رحمه الله هغه مجلد دی د هغه عصر دی امام الجرح والتعدیل راویانو ډېر راځي امام دی چې راویانو باندې جرح او تعدیل کړی او هغه محدث درې لکه حدیث باندې د سیاق دی لکه چې نو سورۃ الفاتحه چاته یادوي امام ابو زرعة الرازي امام زهبي خپل سیر کې ویلي چې کله ستا خپله د زنکدن شروع دی شاګردانو یې موږ لرالي وایي شاګردانو یې موږ لرالي لکه پنځه کسان چې کله موږ د هغه کېناستو عمل کارو کې نبي وایي لقنوا موتاکم لا اله الا الله وایي شاگردانی و مداکم حدیث چې نقل دی چې من کان آخر کلامه من الدنیا لا اله الا الله دخل الجنه دا حدیث من په سند باندې خپل مذاکره شروع کړه نو یو څه حدیث بیان کړي شروع کړه خپل سره دي ذکر کړه په سند قرآن تعالی احمد قرآن قال رسول یو بیان که بل بیان که څلور پنځه والا چې کله دا حدیث بیان که په خپل خپل سندونو باندې ختم شو امام ابو زرعة الرازي زنکدن شروع وکړل حدثني فلان قال حدثني فلان قال حدثني فلان قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من كان آخر كلامه من الدنيا لا إله إلا الله ويسلي صاحب زمانو بیا زمونږه د خلیدا کلمات وایي چې کوم الله غواړي دویم شیخ الاسلام ابن تیمیه رحمه الله شیخ الاسلام په تعارف محتاج نه دی علماء او طلبه یې ښه پېژني شیخ الاسلام ابن تیمیه رحمه الله امام زهبي صرف دومره ویلي دي وایي داسې سمندر و چې غاړه نه معلومېدله د علم سمندر د علم دریاب خود قرآن سره غټ تعلق د قرآن سره د قرآن سره تعلقات ډیر زیاتو زموږ خبر ته متوجه شي
د قرآن سے تعلق ډیر زیات دی نو د زنکدن په ټیم کې د جبل سره راوځي د قرآن الفاظ راوځي کله چې د وفات کېدو زنکدنی شروع نه سی ویل دا الفاظ راوتل ان المتقین فی جنات ونهر فی مقعد صدق عند ملیک مقتدر سری ساو خطلا متقیان په جنتونو کې او په نهرونو کې به او دا بادشاہ خوا سره به چې هغه پوره قدرت والا دی پوره قدرت والا دی عيش ما شئت فإنك ميت دې جمله کې معنی تشریح کې زیات او شو دا نور بل مختصر وي خیر ټیم کم دی جبريل عليه الصلاه والسلام نبی تسویل عيش ما شئت فإنك ميت جون تیروا څنګه خوخه هته ومري نو زمونږ اوس په لخوا خدا چې په دغه طرز باندې ژوند تیرو او کنا د الله نبی بغاوتونه کوو نو جون فرعون هم تیر کړی دی جون نمرود هم تیر کړی جون ابو لهب ابو جهل هم تیر کړی جون قارون هم تیر کړی دی جون عادیان او سمودیان هم تیر کړی دی خو په خلم څوک یادي په بدګم باندې څوک یادي عيش ما شئت فإنك ميت دغه جمله وتا جبريل عليه السلام سوي دا موږ د غور جمله ده واحبب من شئت فإنك مفارقه او د چا سره چې مینه ساتي او ته جدا کیږي ولې داغه یو ځل به ته داغه جدا کیږي زمانو منګه کدار چا سره مینه ساتو کړه خپل اولاد سره مینه ساتو کړه خپل اهل سره کړه خپل مور او پلار سره کړه یارانو دوستانو سره زمونږ جدایي راتلو والا ده مونږ به یو بل جدا کیږو زمانو بیا د امر د چا خیال نه ساتي چې زه خیر دی کسب لګ ناکام وکما زمانو کدا ناکام چا سره کولای کنا نو چې شخصیت پر انسانان هیڅو کو محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم داغه سره ناکام کړي چې هغه کله د خپل زی ابراهیم د ماری قبطیه پیدا شوی او هغه خواله بتکلا عبدالحمید ابن عوف رضی الله عنه فرمایي دا یو کس له ور کړو اینګرو او هغه ته ورته تربیت کوانو موږ کله کله داغه ستلی ملاقات نبی صلی الله علیه وسلم کلال تورغه نو معشوم راس ابراهیم خپل به کو غیږي سیګرا جوخ کزانتا او داسې بوی را بوی به کو نبی به معشومان سره ډیره مینه کوله نو چې په کوم ورځ باندې وفات کیدو تقریبا د 14 میاشتو یا د 14 میاشتو دی وای مونږ لاړو نبی صلی الله علیه وسلم د صحابه کرام دي چې مونږ څنګه ورلو بس تاغه څنګه کدن شروع هغه راو نبی صلی الله علیه وسلم ته بغي کې خودو هغه کې خودو وتا وی ففاضت عینا رسول الله صلی الله علیه وسلم د نبی صلی الله علیه وسلم دسترګونه وخت کې لاړې او به سویل پاتیم کې دا ټیم کې دا یو جمله ویل یا ابراهیم ان لبفراقک لمحزونون اے ابراهیم ستا په جدای باندې مونږ ډیر زیات خپېو ستا په جدای باندې مونږ ډیر زیات پریشان یو خپېو ولا نقول الا ما يرضي ربنا خو مونږ به خبره کوو چې کوم باندې زموږ رب راضي کی زموږ رب خوشاله یې خبره نو کچرتا د مرد چا خیال ساتل نه د نبی صلی الله علیه وسلم خیال به ساتل د فاطمه خیال به ساتل د فاطمه رضی الله عنها کله چې رسول الله صلی الله علیه وسلم وفات شو انس ابن مالک کوئی منګه هغه دفن کو به ته چې کله واپس کې راتلو فاطمه رضی الله عنها مخلرا لمن ته چې اطابت انفسکم ان تحثوا على رسول الله صلی الله علیه وسلم التراب انس ستاسو زه په دې خوشاله ده چې په نبی مخاوره واړولې ستاسو زه په دې مطمئن شو چې په نبی مخاوره واړولې او چې کله نبی وفات شاغي څه ویو ای خدا الفاظ ویلي کنه اے زما پلارا ته خرابي غفتل لاړې خو اله جبريل نه ناو مو جبريل تاسو ته خبر ورکو چې ستا یار مړلې جبريل ته موږ خبر ورکو د فاطمه خیال به ساتلې وي واحبب من شئت فانك مفارقه مين چرم چا سره کې کوي خو جدا کې وتی وصل دا سره پاره ویل د دې لپاره چې کله څوک بعض اوقاتو کې چا سره مين شروع کې دغه د وجنه د الله دین پری دي اڅ چې جدا کې وتی ډیر خلک هغه جدا شوی د خپل
ملګرو نه، د خپل یارانو دوستانو نه. زمارو بیا دې تم له خیال وکړي د چا سره چې موږ مینه کوو هغه زموږ نه مرګ جدا کوي. د هر چا مینه په خپل ځای باندې، خو په دې مینه کې د ماشوم نه، ماشوم د خپل زړه ټوکړی ده، د مینه بیا ډېره زیاته دی. دی هلکانو ته پته نشته، کوم چې بې واده دي دې ته پته نشته دی. سوچ واده واله دی او چا بچي هغې ته دې پته شته چې په دنیا کې داسې مینه بله نه وي. ستاسو خیالي دا ماشوم نه دی، دا چې کله داسې په دې ګرځېدو کې که نه لوبو کې په دې ګرځېدو کې راغلی او خبرو کې راغلی د ډېره مینه وي، ټولو ته ګراني. دا ماشوم چې کله ورک شي که نه، که ستاسو خیال وي دا مور او پلار بلکل داسې پریشانه، کله لیوني شي سته ماشوم چېرته ورک دی، چا تختولی دی، څه وکېږي دغه سره. مور او پلار روټۍ نه خوري د هغې د وجې نه، او بیا چې کله همدقه ماشوم دی، دقه ماشوم دی چې کله ساتې وخیږي نو په خوشي هدیره کې په دې تور تیاره کې د شپې پروتي، په تور تیاره کې د شپې پروتي. بیا نه مور څه کولی شي، بیا نه پلار څه کولی شي، نه بیا ورونه څه کولی شي. زما ورونه موږ ټول په دغه تورو تیارو کې پراته یو. هلته یو ځل لاټې موږ باندې را روان دی، دې ته ځان تیار به ساتو. اوس هم ورشي په دې قبرونو کې لږ خلک پراته دي. زما ورونه دا حالات په باندې را روان دي، تیار اوسئ، بیدار اوسئ، غفلت ژوند به نه تېرو. نور الله موږ نه غافله نه دی، موږ د الله نه غافله یو. سلمان فارسی ویل کړه زه قصه تعجب کوم چې دې د الله نه غافل دی، والله رد نه غافل نه دی. هر لحظه او هر سکند او هر منټ زمون نوٹ کوي. واحبب من شئت فانك مفارقه. او دریم جمله وته بیا سوي دریم جمله وته بیا دا وایي واعلم ان شرف المؤمن قیام الليل. پوش ور د مؤمن شرافت د الله په نسبت چې سره شریف کرسي دا قیام الليل د شپې الله ته ودرېدل دي، د شپې بیا الله ته ودرېدل دي. په دې کې ډېر فائدې دا جدا موضوع ده، غاټه موضوع ده. او په دې کې سره تاسو یو واقع ذکر کوم. امام ابن القیم رحمه الله هدي الارواح کې ادا څنګه په مجلس کې راځوانه ډېر زیات یې پاره ذکر کوم. امام ابو سلیمان الدارانی امام ابن القیم رحمه الله فرمایي وې د فرمایله چې موږ په سفر باندې روانو، په سفر کې او د سفر او زمون سه نوجوان راسو، نو موږ چې کله د ورځې سفرو کو ستړي شو، سخت بستړي شو، بیا په شپې اخر حصہ کې موږ خوب د پاره کوزیرو چې کله موږ کوشو موږ خوب کاوه سورلې د مودرولې موږ په پریوتو دالت په هیڅ مانځو درېدو. موږ ته تعجب کوو چې دا خو نوجوان خو د خوب عادي او بل څه مانځو باندې ودرېدو. بهرحال یو ځل ته موږ تاسو کو ته څه کې موږ آرام د پاره کوشو تی سب پوتې کې الله ته ودرېږي د شپې ولاړې. ولراته ویلو چې ما خوب لیدل، زه خوب مجبور کړم په دی باندې. دا کول خوب بشارات وي، ښه دلیل بشارات. ول ما خوب لیدل او په خوب کې یو عظیم محل ډېر ناشنا خسته بنگلو بلډینګ هغه تماو کتل ډېر ناشنا نظاره وا. په دې بلډینګ باندې چې کوم چت ته برا باغی کمرې دې کمرو مخه تا یو جنې ولاړه ده. دا هدي الارواح الفاظ تاسو یو جدي ولاړه ده، دا اختراع خورا کړی په مخه ته په سری ځخ کتر خورا کړی دي. ما ته هغه کې پلاني زما د اصول لپاره ډېر مهنت وکړې، زما د اصول لپاره ډېر کوشش وکړه، بس وي هغه زما مجبور کړې مې زما له خوب ناراضي وسوي، زما مجبور هم په دې باندې د قیام الليل باندې دا کیږي. زمارو الله ته په درې دوه باندې دا کی او په دې کې د الله سره پټ تعلق جوړیږي. تنشیه خو نه وي کنه، رښتیا به وګوره. د دې لپاره یو خبر کوم، یو ته بل را پیدېږي فائدہ منه او زم چې دا مست وکم په دې وجه باندې چې هیڅ پته نه لګي زما ملاقات سره به کی کنه کی مرګ او د جون هیڅ پته نه لګي. خبرې دی وبې کو
دا ټیم د لکتیر به خیر دی پدې قیام الليل باندې د الله سره پټ تعلق جوړیږي او د پټ تعلق په وجه باندې بیا الله د انسان چې ضرورت یې پوره کوي دې کې یو واقعه تاسو ذکر کوم چې دا پټ تعلق کړه د الله سره جوړوي ښا یو پټ تعلق ابو ذر رضی الله عنه فرمایي ان ابو الدرداء رضی الله عنه کتاب الزهد کې ابن ابي داود نقل کړي فرمایي من استطاع منكم ان تكون له خبيئه بينه وبين الله فليفعل پتا څه چې رچا طاقت چې د الله سره یو پټ راز قائم کړي دا قائم کړي چې څوک په خبري یو پټ راز الله سره قائم ساتي هیڅ ته پته نه سلف کې عالم هغه فرمایي یو پیر مکه کې قات راغلی وي باران نه کې تقریبا 9 ورځې خلک راووتل 9 ورځې او دعاګانې کولې باران نه کېده ځکه چې الله خبر شوی باران نه کوي باران نه کېده پدې کې وایي په حرم کې ناس په مناره ټیم کې د حرم کې به دومره راشل کڅن چې وسی حرم به کله خالی کېده اوس 24 ګنټې د قشانتای او اوس په الله تعالی حالات راو مو چې اوس هم خالی شي ټیم کې نو یې په حرم کې ناس مخالک راوته ډیر نه امید لار بیرته نه هم ورځي دا پر حرم کې ځکه یو ځکه پټ ناس مغلې یو کس راغی صرف لنګ یا غسل او صادره پر یو باندې او د شکل نه تک توړ دی او چې دم سړی دی راغی حرم تراغه کعبه خوا تر ورسید کعبه خوا تر ورسید چې خې طرف ته وکتل چې ګس طرف ته وکتل تیر شاپیر وي څو خمینینی دا پټ تعلق دی چې څو خمینینی نو چې کله څو کونري د زی ونري د موي او ټیم کې د کعبه ته در الله صفات لو او ویل شي الله زما واستاج کوم تعلق ته نو غتا ته معلوم دی زما واستاج کوم تعلق ته نو غتا ته معلوم دی یا الله دا خلک ډیر مجبور شي دي نه هم ورځي دراوتلی باران نکي زنن پټ راغله مې ټول خلکو نو تا سوال کوم یا الله دې خلکو باندې باران وکړه صرف د الفاظ ویلو فورا لاړ زه په سمدس وتم چې وسکیږي زه په سی وتم د په یو کوڅه کې الته یو کور ته نه وته یو ځای ته نه و چې هغه مو کتل د غلامانو کور دغه غلامانو کو د غلامان په کې د غلامان نه دا پکې زه پیرته واپس شوم باران شروع ورې زیات مراله داسې باران شو چې انتهای نه و کله چې بیا سبا شو زه سبا لاړم واقع دروازه مو ټکوله دروازه مو ټکوله یو سړی راووته ماته چې څه علما وته چې دلته غلامان تاسو خرڅوي مل شاو ما وته چې ما غلام پکار دي چې بالکل کوم غلام دي خو دې ما چې ته ماته خو وظیفه کې پیژنم چې کله غلامان راوي سلمات کې معلومات ته جدا غلام یا ته چې بده سکے دا په ټول کې بیکار غلام دی علما ورته چې بیکار دی او کاسي خو صدق قالم ویل هغه راته غلام چې ته په ما سکے دا ډیر څه تکړه کسانی دا والا خدمت به کوي مو ته چې نه بل ورځ ته چې حرم ته راغلی او ته چې دعا کوله ورا غزان سي پټ ساتو ځان پټ ساتو ویلا نه زه حرم ته نه راغلی ما چې نه زه پیژنم ته چې راغلی ورته دعا دی وکړه ځای سره ډېر پټ را پټ وکړ ما چې نظر پیژنم بیا الله ډایرک دا کوي کله کله یو پټ تعلق د الله ساتي وره یو پټ راز مؤمنان خلک شي کوي نو غزان پټ ساتي یو زمونږ حال له یو من رحم وکي منګر دي شهرت ډیر وکيو شهرت چیرې به مشهور شمه خلک ټیټ پاس په دې منګ نه پوهیږي چې دا زمونږ څومره نیت خرابوي څومره نیتونه زمونږ دي خراب کړل زه خپل ځان یادوم بچا تنقید نکوم زه خپل ځان یادوم خاص کر به تصویرانو زمونږ څومره نیتونه خراب کړل اره دا خبره ماتره پیری عمرو بن العاص رضی الله عنه سه مسلم کې حدیث عمرو بن العاص رضی الله عنه چې کله وفات کېدل ډېر وجړل زیو ته عبد الله ابن عمر پلار ته ډېر وجړل دا ولي بشارتونه ته ذکر لا ورته البچي یا بني اني قمت على اطباق ثلاث اني كنت على اطباق ثلاث بچي زب په درې مرحله باندې ما باندې تیر شي درې مرحله په ما باندې راغلي دي اوله مرحله په ما دار راغلي ده چې زه د رسول الله صلی الله علیه وسلم د قتل وګیو ما ګرځیدم چې دا به کله وجنم بچیا که په دغه حالات کې زمو وینځي یقیني جهنم یوما
خو به الله مت اسلام نصیب کو زه مؤمن شوم مسلمان شوم ما د نبی سره بیعت کو د نبی سره زمانینه دومره پیدا شو چې د نبی مختما نشو کتل حیا د وجه که څوک ما ته وایي چې د نبی شکل صورت ما ته بیان کوي زه نشم بیانولې ځکه چې ما په ټولو عمر کې په ډکو سترګو باندې دغه مخ ته نه دي کتلي د ایمان داسې یو کیفیت وایي که زه په دغه ټیم کې مړ نو کېدای شي زه جنت ته تللی وی دریم حالات دا چې نبی وفات شو اختلافات او جګړې تنازعات حکومتونه دارال بچي هیڅ پته نه لګي چې الله ما څه کوي تمہارو دغه منګم یو ایو عالم دا خبره کوله نو ډېر زیاتې به هم جوړل ویلیو ټیم کې داسې حالات زما چې زه کالج کې مې یونیورسيټي کې ما اته مې خوراک سکا کر سکول نو نه مې موږ پیژانته نو روزه نه څه الله مې پیژانته کدا ټیم کې زموږ ځان نه میوما بیا زه له دین طرف تر عالمه بیا د سیمینه د الله سره پیدا شو چې کدا ټیم کې زما امید و چې دې ځا الله جنت ته بوله وسه په شهرت خلق ډیر ناصرات خلق به بیانونه ډیر اوري پته نه لګي زموږ نیت په کم حالت کې الله موږ څه کوي نو د حدیث کلمو تر په شي موږ ډیر خپکی دا بیان کول نه دا یو طرف ته دا نیت خالص کول نه ډیر مشکل کار دی شیخ البانی رحمه الله بارک راضی اغلا په بنگلاديش کې دوره مقرر شو د یوې میاشتې بیا هغه معذرت وکړو یوې هفته تر ورسېده شیخ البانی ډېر مخلص انسان او الله دې مغفرت نصیب کړي نو هغه استنکار وکړ زه نه درسم ویل هغه موږ تعالی پروګرام کړی دلته ډېر عالمي شخصیت او عظیم محدث پروګرام دل کړی دی خلکو ته میناګان کوي خلک راټولې ده بیا یو هفته هغه انکار وکړ هغه ټول درې ورځې راکا درې ورځې انکار یې وکړ به ټول یو ورځ راکړ جاز بتا راوړي بیان یو غنټو کې بیرته بزیول ول نه درځم بس نه درځم ویل چاو تر شیخ البانی ته ویل سیبل دون هټ پروګرام تار شی او څه خیر به خلکو تر رسیدلې وي لکل خلق تعالی تراجم شی هغه ته یو عجیب جمله ویله ویل د دې لکل خلکو په مخ کې زما نیت 50 صحیح کولای ویل زما نیت 50 خالص کولای دلته ډېر وسوسې ما تراتلې امام دې خبرو مو احساس نشته یو حدیث امام ترمذی نقل کړی دی او امام ابو هريره رضی الله عنه دا حدیث په چکل بیاناوه حدیث ترمذی کې راغلی په خپل ابو هريره دا حدیث بیاناوه رضی الله عنه دا حدیث درې ځل بیان کو درې ځل به وشش درې ځل به وششو دي خلکو زړه کې درد وو هغه حدیث تاره چې نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي اول چې جهنم ګرميږي په درې قسمه خلکو باندې نه فرعون ویلې نه نمرود ویلې نه قارون ویلې نه حامان ویلې اول چې جهنم ګرميږي په درې قسمه خلکو باندې ګرميږي اول نمبر په کې څوک دی اول نمبر په کې عالم دی اول نمبر په کې څوک دی عالم دی عالم ودا براو استریش الله ته پیش کړي شي الله وو تخپل نعمتونو رايات کی پلاني دا نعمت پر باندې کړو دا نعمت پر باندې کړو دا مې باندې کړو څه کړی دی مالا ودا علم وو چې الله ما غوستا دین بیان کړل شپه مې نه د کتلې ورځ مې نه د کتلې هر ځای کې ما ستا دین خلکو ته خودلې دي وی الله وو ته چې کذب ته دروغ دی ویل دروغ چني تا دا دې لپاره نه بیانول چې خلک ما ته چې دا عظیم عالم دی خسته بیان کوي عظیم مقرر عظیم مبلغ دی شیخ القرآن شیخ الحدیث تا خو دې لپاره کاو الله وتعالى تا دغه الفاظ ویلې شي التا او امر وو کې د سره جهنم ته بوزي دراکه کې جنت زمونو ډېر د غم او د درد حالت چې یو سره په دنیا کې خلکو ته بیانونه کوي قرآن او حدیث هم بیانې او دغه خلکو په مخ کې به ملائک د خپل ونی سره راکاږي جهنم ته د څومره د خطرې نه ډکه خبره ده د ټول د نیت خرابې دو پوجبانه او دیم کم سړی چې مال خرج کوي اته وي تاسو کړي عمر ما خارجه کې مال خرج کړو نه تا ته دې لپاره کاوه چې خپل سخی وي
نام را کوي. دریم شهید، څومره عظیم مرتبه شهید ته هم دغه ویل کی. زموږ عرض مې دا خپل مقصد لرادم چې دا شرافت انسان ته بسمالي کی قیام الليل تهجد وکړي ان شاء الله سیدا. او دریم څلورم خبره ته څوکلا وعزه استغناؤه عن الناس. د مؤمن عزت د خلکو په نسره هغه د خلکو نه بے پروا کېدل، خلکو نه بے پروا کېدل. یار چاته تبای چا واس کا تلاش کا تکله نه ته جمال سره دی بس نه نه تمه مامي باندې ته به صرف دی والله ته به صرف موږ ته چانه کو د یو الله نه بکو چا نه به موږ ته نه کو. دې کوم ډیر شو واقع د خو یو ذکر کوم دا فضل ابن عیاض رحمه الله مشهور یو امام او زاهد انسان تیر شعر دله یو پیر هارون الرشید د عباسیو خلیفہ دی ولا راغی. د چې کله راغی نو د مخ کی با بادشاہان علماء او خالت له اوسو خبر الټه ده مخ کی بادشاہان علماء او خالت له راغی ولا فضل ابن عیاض تو هارون الرشید خلیفہ دی غره د وخت عظیم بادشاہ دی وته فضل ستا خدمت تراغله ما کستات څه ضرورت دي څه حاجت نه ماته پیش کړي زی پورا کم. فضل ته سوې فضل ابن عیاض رحمه الله سیب زما یو ضرورت ته صرف بل نشته صرف یو ضرورت هغه د څه ضرورت ته زما ضرورت دار چې به زما خال ران شي او دغه زما ضرورت ده زما خال به ران شي. هغه غریب څه خیرجی شي څه پاسې ده چې کړه د پاسې د پدیوتو په ټیم کې د کورنا زنانه आवाज کو فضیل تکور علی आवाज کو فضیلا الله دې پتا رحم وکي. هغه په خپل راغله تا ته چې ستاسو ضرورت چې موږ غره پوره کو تا ته خپتر چې تا او ستا بچونن درې مشپر چې څنګه لري خړلې موږ درې شپې ناره تیرې کړې او تا هغه ته چې زما ضرورت نشته ما خو نه بیا راشي دا ته غوسه شو را آرام باندې خاموش. هارون رشید خبره واورېده بیرته راغی وته ور پتا دومره تکلیف تیر شهره پتا دومره تکلیف تیر شستاو بچو باندې دومره تکلیف تیر شهره او تا ته ما په خپل ویله اته وې چې زما ضرورت نشته فوزره د څه ګوره ته ما مخ کې ونه شته زما خپل ناراضي به اته بیا راځي هغه پوه شو قدر یو سېسته وته پیسې ور گزار کړي کاخلی واخلی کناخلی مال تقسیمې کړ څه به کې هغه به کوا. وعزه استغناؤه عن الناس. د مؤمن عزت ته چې د خلکو نه به د بے پروايي. زموږ د متعلق سره خبره اوري په دې باندې موږ خپل الله ته نږدې کېدل شو چې څنګه هارون رشید فضل ابن عیاض دغه حال ته پوسو دا د بچو حال ته پوسو نه کله کله د نور خلکو د بچو حال هم ته پوسېخه کړه د بل بچو حال ام ته پوسیدا خبره زما په بیاناتو کې اکثری وری د احساس ما سره سره دی دغه زموږ د مخینه د حالات تیر شي وي د حالات زموږ د مخینه تیر شي وي چې په دې رمضان کې په دې اخترو کې د ډیرو غریبانو د سه حالات چې په غیر سړی زړه درد وکي. رمضان تیر شو په دې کې خو موږ ته مقصود دا و چې درد پیدا کړي د بل غریب ځان سره په دې معلومه موږ څه کوو دا معلومه موږ سره چرته زی لګي احساس ته غریبم د ځان سره پیدا کړي د غریب احساس د غریب احساس هم ځان سره لګ پیدا کړي لګ دا وي چې زما بچي څنګه په زارا غوډي زما بچي څنګه کپڑے غوندي دا بل بچي غوستلی کړي دی غوستلی ما ته اوسم یاد دي ما ته اوسم یاد دي دا ماشوم حالت چې د اختر په ورځ باندې په کوڅه کې ولاړو او نور ماشومانو په زارونو خسته پخپو کړیو کپڑے ډېرې مزدار وي خسته سنبال کړي راوتلیو دې ماشوم سيري چپلې پخپو کړې وي سيري چپلې په زړو کپړو کې او هغه ماشومانو ته چې کله دغه قتل نه د دیوال ته لاس ورغاوي څه په جوړا باندې دیوال ته لاس ولګاو په جوړا باندې
دا ماشوم هم د چا ماشوم هغه ماشومان هم مونږ ته یاد دي او هغه زنانه هم مونږ ته یاد دي چې د اختر نه یو ورځ دو ورځ مخکې پردو کورونو مکې ولاړي او خلکو ته وایي که ستاسو زړې کپړې چونکې تاسو به نوې کپړې کوئ اوس که ستاسو زړې کپړې نو موږ له راکړي چې موږ یې واغوندو دا احساس هم لږ پیدا کړي ځان سره الغرض مقصود مې دا و استغنا پیدا کړي نو استغنا سره د چا پروا مه ساتئ مال در سره دی په دې مال څه وکړي دا مال په دغه ماشومانو خرج کړي دا مال په دغه کونډو یتیمانانو باندې خرج کړي دا مال د الله په دین باندې خرج کړي د الله لپاره به کورونه جوړ کړي یو تاسو ته کوم خبره دی وګړه شورانه یو سره دی هغه سره د 1 لاکھ په ځای 10 لک ور سره دی د 1 کروڑ په ځای 10 کروڑ ور سره دی د 1 ارب په ځای 10 ارب ور سره دی د 1 کرب په ځای 10 کرب ور سره دی او د 1 گاڑی په ځای 10 گاڑی ور سره دی او د 1 خزي په ځای 4 خزي دی د 1 کور په ځای 4 کورونه دي په ایمان وی چې کله د ملشي دا ټول اشیاء او قبر په خوا کې تل کې د کوم شی فائدہ ور کوي ولا د سره په دې کپن کې چا جب کړي چې 1 لاکھ روپے وسکه په جب کې کم مړي نه چا په کپن کې جب کړي دي وخه یو کسرات وخه وي کم سره چې په قبر کې راغ سره د دفن پټین کې 1 لاکھ روپے چای خودري چې خیر دې سفر ډیرو کده لگا ثاني بہت پیدا شي زمانو دا زمنګ نه پاتري حدیث مسلم کې راغلي نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي ليس لك من مالك الا ما اكلت فافنيت او لبست فابليت او تصدقت فامزيت استاد مال له هتا ته نه ملایي مگر چې تی خوري ختمي کی هغه چې تی واغوندي زوري کې هغه چې مخ کې ویلي قیامت تا دک استا مال نه باقي نور د ورثو مال نه تا به پردي خوري ورا نکلي حرام خوره تا وکلي او اوس پتی مزيبل سو کوي زمونږ مخ کې ولېږي اوس موقع زمون سره نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي کنه اوس وي صدقه وکړي دا نه چې رسن کارون پټین کې بیا وایي چې د پلان لپاره دومره د پلان لپاره دومره پلان لپاره هغه واسم دا هغه ته یو کنه هغه سم دا وایي نن صدقه وکړه دا به کوم ان شاء الله کنه صدقه د دې چې وسه تاسو فضیلت کوم دا ځان ګڼډه پیلېږي چې دې کوم فواید دي د صدقې کتنګي کنه ایسه کې جادي کې واقع بیان کوم ایسه اختیار تاسو لري کنه قرات بیان شي یزي کې بیان کاونه مال د ځنې چې دا ټوکه را سو کوي یو مولا بیان کاونه بیان یې چرته وګت کړي په خبرو چې یو ته پاسه د بلته پاسه د بلته پاسه ټول ته پاسه یو سړی پاتیش یو سړی پاتیش یو هغه ته ویل ورته خلک چې په تاسو ما تقوی اثر کړی دی هغه ته تقوی مخکې خبر نه خو چې په کم صادر ولاړ هغه زما دی دغه تناس دی چې ته دا ټوکه را سو نه کوي تقوی کار څومره وګ دغه خې خو جوړ شي خو ورکیږي ما ته پته راځي اوس په زموږ د خبر خپل وخت شوی خو بهرحال د واقع بیانوم فائدہ وکړه د صدقې څخه فائدہ امام ابن ابي شيبه المصنف کې باسناد صحیح موقوف روایت د ابو موسی اشعری رضی الله عنه نقل کړي خو په حکم مرفوع کې د علما په دی پوي ابو موسی اشعری رضی الله عنه یو پیر خپل بچو ته نصیحت کوي وای بچو ور خیال کوي ګورې چې هغه صاحب الرغیف دا یو ککوړ دا یو ډوړی مالک چې کوي داغه په شان داغه نه ځان کم نه کوي هغه څنګه ابو موسی اشعری رضی الله عنه ته فرمایي مخکې دور کې بنی اسرائیل کې یو سړی یو راهب دیندار کس دی چې ځان لږه کې ناس عبادت نه کوي ځان له عبادت کاو عبادت یې کاو تقریبا 60 سال عبادت شپته کاله په دې کې بس انسان له کمزور دی په دا 60 سال کې داغه نه په اخر کې زنا واقع شو زنا دی واقع شو نو د سړی ویری چې څه څه خبر شي استخپل ګرځي پرې خودله او تختې دا غزینا خو پیمانه شو چې و تختې د یو بل علاقه تلاړ بل وطن تلاړ انت چې کله د لاړ نو د خو مسافر دی د
عبارت خانه ته ورغله دي الته پروت ته نور مسافر راغلي دي هغه پراته دي دا مسافر نه راغلي هدي د په یوازې په دې کې دل چا یو روټه راوړل دی وګه شعر لري سخ چوري روټه راوړل چې روټه راوړل په دغه ټیم کې دوه سوالګری رااله او د راولګي دا اق روټه نه مېکلا نیمه یو ورکړه نیمه بل ورکړه ځان یې وګه پرې خو دا خدای الله په نیمه ورکړه و چې کړه د وفات شو نو الله وس حساب کاو دا عالم ارواح کې حساب یې حساب وس الله کاونو یا الله ویل شي ددا شپته کاله بندگی راوړی عبادت شپته کاله عبادت راوړ په میزان کې پایو چابړي کې خو دا چې غزینا وسره راوړی زینې په بل چابړي کې خو دا غزینا پیسه غالب شو شپته کاله عبادت سپکش لا حول ولا قوه الا بالله پدې کې الله ویل جو سار روټه راوړی اگر روټي دا غزینا سره جوته نه هغه روټي په غزینا غالب شو د صدقې دومره زور دی دومره پاور دی بهترین صدقه صدا بهترین صدقه د حدیث نه معلومی د الله کور جوړول من بنا لله مسجدا بنى الله له بيتا في الجنه چا چې د الله کور جوړ ک الله به د در لپاره په جنت کې کور جوړ کی الله به در لپاره دا د نبی صلی الله علیه وسلم وعده ده کنه دا په دې کې درو راتلی شي نشي راتلی کوم په اخلاص باندې د الله کورونه جوړ کړو مدارس من جوړ کړو ان شاء الله تعالی تصویر الله ول موږ کورونه جوړیالتا خاص کر په دې وخت کې اوس دا مسجد په دې ډېر قرض را پدې کې خصوصي تعاون کوي وره یک مال چې الله درکړي وره دا ستاسو زمون مال نه دی الله وراس انکم اموالکم استما الله ورنده خو زما مال له چې تعالی نه ورکړي دی عجیب قانون دی الله مال لغړې موږ را کړې موږ ته خرج کوي هم ثواب ورکوي دغه تعاون کوي ان شاء الله کنه भरपूर تعاون خپل ځان په جنت کې بل اخري خبر ارس کوم اوس مدارس دي دغه ابتدا خپل بچي د چا دو بچي یو پکې مدرسې ته و چا څلور بچي هم د درې ستار شوې دا چې څه کې لګي ویلې دا یو بچي نه دا دین ته واسي کنه قرآن پیز دکې حدیث پیز دکې اخرت هم خسته شي عزت برته ملاو شي قسم په الله عزت قسم کوم په مسجد کې ناسم کده الله ر دین نه علاوه بل شي کې دومره عزت یک څومره چې الله په دین کې دی په قسم سره وېما لہذا خپل بچی مدارس ته بوزي پری سبقونه دي دا موقع به زمون سره نه الله رب العالمین سوال چې الله رب العالمین تاسو بستړي شوی خدای له لپاره نازونه په دوه خبرې د اختری ورته خل ډرامه یو د پبجي په دې درې سره منټل خبر وکړي صحیح ده صحیح خدي بس الله زمون راضي شو الله موږ جوړ کی ملګری او سب تاسو کو په دې وخت کې زموږ نوجوان نسل چې کوم دي سره مختلف فتنې مخې ته راځي ډېر فتنو کې مبتلا کیږي او دا فتنې موږ وضاحت کوو په دې وخت کې په دې موبایل زموږ ډېر ټیمونه ضایع شول درته درخواست کوم سوال لته کوم د ټیم مزایې کوي د ټیمونه مزه قیمتي ټیمونه زموږ د ضرورت د پاره دي دا موبایل د دې د مثال لیکنه چې کله موږ مارکیټ تور شو مارکیټ ته نو په دې مارکیټ کې موږ ټول سودا ده ټول ارڅه خو او چتوي کنا کم شي چې زمونږ د ضرورت یې قطرالو کم شي چې زمونږ د ضرورت یې قطرالو باقي دکاندار چې کم دکان کې سامان ورسوي نو زره غون ارسنه لاندې وزم نه او په شاکر نه چې غون ورما کم چې زما د ضرورت شي قطرالم باقي ولته زما د قرنګ دا زمونږ ضرورت ته پدې کې کم ضرورت شي عقبه راخلو باقي ټیم باندې ځای کوو ګوره دا ټیم دومره قیمتي شی دی الله په دې باندې په قران کې ډېر شي قسمونه کړی والشمس وضحاها ودار يوضحها والليل اذا سجى والفجر وليال عشر څومره قسمونه چې ګوره الله په وخت باندې کړی قیمتي شی دا وخت نو واپس کیږي دا ټیم مستیر شو کنه د دنیا یو طاقت شو چې دا ورته واپس کی نو واپس کی حدیث کې راغلی په جنت کې جنتیان به په هیڅ شي پسې څومره خپه نه څومره به په ټیم پسې خپه چې کوم بغیر ذکر نه تیر شوی دی نو فتنې ډېرې زیاتې دي نو په موبایل کې په فیسبوک باندې دومره ټیم ضایع کوي ټیک د ګوره ست فائدمن څه شی پکې وره بیان پکې وګوره یو خپ پیدمن پوسټ پکې وګوره لیکن نور څه بس غانې پکې څه به خاکي پکې ډرامې پکې یو شی گیمونه تو وره گیمونه پبجي گیم دې سه پبجي دا سره دغه فائدې سماته ملایي وخت مونږ ورې په دې باندې ځای کوو د ملګری تیرا ویلا
بل گیم راوته دی پی پایر وته کې څه دی پی پایر ولدا دا په کوم بیان کړ منځ اوس کوم بیانوم دا خو یو گیم نه دی دا خو دنیا گیمونه دي خو موږ ټول خلکو ته دا نه ویریږي دی باندې ټیم مزه کوي وخت مزه کوي دا هر یو لحظه زمونږ د بلغلرو نه سیوا ده هغه لنډ یو مثال دا سیمم دا وخت نه د قیمتي شی نو وخت چې څوک په ګناه کې ځای کوي دا داسې مثال لري لکه سړی چې سرور کې غوشین پی اخلي په سرو باندې غوشیانه غسل د دقه مترادف دي وقت سر زرنو ام سیوا دي او د تب ګناه باندې صرف کې دا عقل دې ته څوک عقل من وي چې هغه سر ور کوي غوشیانه اخلي نه پرې باندې مزه کوي په ډرامو باندې ټیمونو مزه کوي مال نو ډراما وای ډراما څه ډراما جوړه کړی خلک څه ډراما لري جوړه کړی مونږ چرته یو ډرامي باندې باس کړو بیان سیمه د غیر خلکو ته سی غوغا جوړه کړه زر تقسم کوم په جمعات کې ناسم کزو په دې کې دروغجنیم مقصد می صرف د خلکو اصلاح وا والله بالله ثم الله زما صرف مقصد اصلاح وا چې خلکو اصلاح شي دا غیر خلکو سیمه شور شغب جوړ کو د په هندي ډرامو باندې ول ردونه نه کوي دا په هندي فلمونو باندې ول ردونه نه کوي نو مال تاسو ماته بیانات اوریدي د هندي ډرامو د هندي فلمونو نه ما پوسټه کې واړاو تراشه زما بیانات وګوره زما خو موضوع دا الحمدلله د کوم ملګری زمونږ سره مستقله ترجمه خو به زما موضوع د موضوع زما نه چې په دې کې ما د هندوانو اداکاران شرمولي نه الحمدلله پای باندې اوس ما الګرو بیان جوړ کړی دا تقریبا 1 غنټه شپږ درش منټه 1 غنټه 36 منټ پای باندې مستقل دا به بیانات راجمه کړی چې دا به کوم اوري خیر دی که تاسو دا ګیله کوی دا مو اوري خو هغه خود څه نو هغه خود د هندوانو ډرامي ته ارسړې ګناوي کوم یو کس ته په مجلس کې چې هغه دی و چې د هندوانو ډراما کې ثواب دی یو کس دی وایي هغه ته هر څړې ګناوي خو په دین خصوصي رات په دې وجه کوم چې ته خلک ثواب وایي اسلامي تاریخ ته په دې مخه پکې زمارونو کما د الله د پاره ویلي کنا ام الله ته معلومه ده او کما د بل څه مفاد د پاره ویلي الله ما ذلیل کوي کما د بل مفاد د پاره ویلي الله ما ذلیل کوي ځکه زما بیا خپل ذاتیت شو کنه د الله لپاره نشو کنه د اشاره لپاره موږ دا ویلي خو چون کې پای کې زنانو تصویرونه شته یو کس دی چې زنانو تصویر پکې نشته قسم په الله زړه دي نو اوسم چې ګورئ یو کس دی چې زنانو تصویر پکې نشته زنانو تصویر پکې شته کنه تاسو ته تاسو کوم شته پکې کنه لند ز تاسو ته چې زنانو تصویر پکې لري او چې تاسو کې ګوري په دا ټیم کې د تصویر د اثر کې پټي چې اثر کې پټي کړی نه دا آیات د دې تاسو په سره کې قدر نشته چې وقل للمؤمنین یغضوا من ابصارهم اے نبی دی مؤمنان ته چې نظر حقته کوي نظرونه حقته کوي خدا الله د دې کلام خاطر وکړي کنه په دې باندې سره وړي خپکیږي ما خو د اسلام خاطر باندې ټیک د کمنټونو کې خلکو کنزلیم کړی دي ارسي کړی ما به جواب یې کړی چې کڅو کنزل کوي دومره کنزل وکړي چې د الله له جواب الته ورکی زه جواب نکوم زه به څه کنزل وکم دومره کنزل وکړي چې بیا په ورځ د قیامت الله له جواب ورکی زمانه څه وکړي ولهذا موږ د اسلام په بنیاد باندې ویلي په دې څو خپکیږي نه خپل ټیمونه په دې مزایې کوي کته چې تاریخ ګورم تاریخ د ډرامو شین دی تاریخ د ډرامو د کوم علماء چې تاریخونه لیکلي کنه نبی په کار دا چې هغه به چې ډرامې جوړوي د تاریخ ته ضرورت دی ډېر څه تاریخونه لیکل شي وسلو دور کې څومره علماء تاریخونه لیکلي دي ډېر څه تاریخونه لیکل شي دي مقر حافظ ابن کثیر کړي دارنګه امام ابن جریر لیکل دي ابن الاسیر لیکل دي په دې موجوده زمانه کې ډېر شه علماء تاریخونه لیکلي سیرت باندې کتابونه لیکل شي مبارک پوری صاحب سیرت لیکل نه به سیرت ته ضرورت خو ویلي وی چې بس په دې باندې ډرامه جوړول پکار دي مولانا مودودی رحمه الله سیرت لیکل خو هغه ویلي چې ته ضرورت ته بس دغه ډرامه به جوړه کی سره دې ته څه ضرورت زمارو دا خو دې د پاره لیکلي چې ستاب نظر محفوظي ستاب ایمان محفوظي ارزه ستاب محفوظي او دا وګوره وس بل پکې خبرونه ډېر وده شو تاسو ته پته شته چې کوم اداکاران په ارتغل ډرامه کې دي کنه هغه څه دي پاکستان ته خصوصي راځي ولی په پاکستان کې دا شرطونه زیات قتل شوی دي
اوس پر او چې پاکستان کې نوې ډرامې کوم جوړیږي مو پای کې اداکاری کوو وځي خوانو کو بده کې چې کم خلک ډیر ګوري کنه کوم خلکو چې دا ډرامه کتل دا اداکاران پاکستان تراله دا ډرامې جوړول په دې کې بدق خلکو به پوره یې صحیح چې کوم خلکو له هغه ته دا پروټیک ملاو شو کنه دا هم ته ورکړی کنه زبان دای سو په کی ګوره دي خلکو ځکه موږ ډیر کتل ځکه هغه بل ترازی هندستان ته ولې نزي بل ته ولې نزي خو پاکستان کې دا ډرامه ډیر زیات کتل شوی دا نو لہذا اوس هغه پاکستان ترازی او پاکستان کې وبخیر دا لسکه باقاعده دغه کې زه یو کس الله اعتراض د فکم بیره باندې اعتراض ونه کوي یو کس ما باندې پوسټر ته لیکلو چې د چې په ډرامه رات کړو دینه معلومیږي دا چې د مولانا صاحب دا ټول ډرامه په خپل پاٹ کتلې ده لعنت الله علی الکاذبین مال د منکر د رد لپاره اوس دا ضروري چې سړی په خپل منکر دغه ارتکاب کوي چې په سیګریټ وخت کوم چې سیګریټ ناروا شي نه دی معنا دا وایي چې ما به تعالی سیګریټ اوس کړی دې به نه معنی خلکو راته بیان کړي باقي پوسټونه په اورما وکړي دي خلکو بیان کړي مو هم د الله دې مو دې نو وساده ما په جنتم لزت قسم کوم د 2007 کې شروع شوی کنه دا مو اوس په جنتره مو اوس په جنتلا نو په پاک باندې به کتلی لا حول ولا قوه الا بالله نو هغه چا پوسټ کړ په ما باندې نظام کسته یادو ما یو عالم په ما باندې دا پوسټ کړي او سه بردونی کړي ډیر شردونی کړي مال ته الله له جواب څور کې ته به د امت رهنمایي څنګه کې نو سه ورا لول دا خبر دا اعتراض به د فقاو اعتراض وکاو چې بیا سباله دا را څوک دا نه کوي چې تا کتلې دا خلق راته دا ویلي ما تابلو جو کسوی له ویلیو کسته مفتی سیب دی مفتی دی خام مفتی او د مفتی په کور کې دا ډرامه کتلې کی بچین ګوري ویل ما ته ستاده بیان ولګاو ویل راته چې مړه پرې سره دا خو په ځای قرآن بیان هم جذب کیږي نو الله څه جواب دی چې تا کړی نو ویل بیا دا غي نتیجه سره وته نتیجه راوته چې الګ پکور کې خپل مور ته وای په دې ډرامه کې بسو اداکاری ماته نه معلوم چې تا هغه په دې مور ته وای چې ته بدقه لا حول ولا قوه الا بالله ابو بکر زمانه ير نبی زمانه ير عمر زمانه ير عثمان علي رضی الله عنه دا زمانه ير او دا شی زما کور تر نه وته نو ما کا رد کړه دې هغه الله ته معلوم دی زه خپل معاملات الله ته سپارم پرې څوک که خپشي نو دغه خفقان به زیاده کما د الله لپاره کړی والله دې مال عزت راکې پای دې مال الله اجر راکې او کما د الله لپاره نه کړی چې د الله کوم عذاب خو خیغلی الله مال راکې دین اخو ما څه بل خبر نشته لہذا په دې باندې خپکیږم نو دا ټیمونو مده پب جی گیم د کس بلا ده کپی پایر دی او کدا ارتغل دی او کدی هندوانو ډرامې دي او کدی سکانو ډرامې دي او کدی پاکستانو اداکارانو د خبيسانو کوم د ډرامې د ټولي پرې دی زمونږ لپاره نمونه سره لقد كان لكم في رسول الله اسوه حسنه د خپل نبی سیرت مطالعه کوي د خپل نبی سیرت هغه موجود دی هغه مطالعه په دې بدلا څه ان بین پیسې په لګي او کتاب والا ګوره ټول مری ورایس هیڅ چارجز پسې نشته هیڅ پسې نشته صحیح ده الله رب العالمین موږ راضي شو الله دې موږ صحیح مؤمنان کړي چا څه سوال مال نشته چا څه سوال نشته دینی سوال وره دینی سوال کړی شي نو یو مختصر ټیم کتاب سره ان شاء الله دغه جواب کما ته یاد درکولې شمه وسوه ورته سوالي نظر چې ایو ها یو من تخپل سوال یو سوال کوي شنه ویل ایو سره شرط مولوی سی روانو کنه په لار باندې خبره تنشیط لزان د پروکو مولوی سی بچته په لار باندې روانو جی عام امي سره وو آی تاسو کې مې چرته زې زما چرته زما مسلې کوم خلکو ته ویله هغه ورته زم د سزا مې نه ته بس کې زما خلکو ته تسلی وکم او چې دا تسلی څه ته وایي مولوی سی ته بیان شروع کړو یو کس په سره پاسې درې زما مقصد مې راځي چې سوال سکونه کې یو کس په سره پاسې درې او بهوده سوال وکړو ول اسمان چرنده شوول نه ګور چرته لاول مولوی سی بران شو چې تاسو قما قال له جاهل دې چې اسمان
دغه رم د شعر تراشه شعر او بور شرط لاړه یا بل کسا پازله ماته متوجه شماته الا غرونه یا پلار ودرولي دا بور دی کنه نو چې دې څه په الله باندې ونه کړي خدي صالح السلام خدي اهم سوال د ماخام د اسکارو دا ټیم چې بعض اهل علم ویلي چې دا د مازیګر نورست راغون ټیم هغه د مسا ویل کی په عربی کې مسا او مسا وې دغه مازیګر نورست شروع کی بلکې بعض علماء چې ماسپخین شروع کی دغه ورشي کم دا ورځ او شپه دا په دوه دغه باندې مشتمل په دوه اوقات یو ته لیکي غدا به لیکي مسا غدار سحر نواله ور د سبا صادق راختونه والا د زوال په دې ته غدا ویل شي زوال نورست بیا نور په ودو به ته مسا ویل کېدل شي لہذا مازیګر نورست کداو شي هم صحیح دی دي کې دوه مراد اهل المدار چې اداره دي ماخام د منځ نورست په کار دي ماخام منځ نورست په کار دي من ته چې کوم هغه تحقیق معلوم دی هغه دار چې د ماخام د منځ نورست کوي شي ام ډېر به تر هو کداغه لګ د سیونی مګنټا پاو سات مخ دا وشي نو ام دا به بهتر وي وجدارا چې اصل کې په دې حدیثو کې دا الفاظ راځي چې یا لمستان سوال کو خیر هذه الليله خیر هذه الليله د خیر د دوش په ته په د سوال ستانه کوم یا الله هذه اشاره د الليل تکران دا الک یدلې شي چې خدا لیل خو قابو شوی کنه چې قابو شوی نه هغه دوا په ټیم کې تکولې شي نو بهتر ټیم یې هدارې چې د واخام د مانځنه مخ کې نیمه ګنټه یا د واخام په مانځه به سم د سوکلیش دا بهتر ټیم دی دا ان شاء الله خري بل خدي دام ډېر اهم سوال دی ری بعد عملګری دی مسلې ته سم متوجي شي دي یو د اخري درې سورتونو قل الله احد قل اعوذ برب الفلق قل اعوذ برب الناس دا هر مانزه سره تعلق ساتي هر مانزه په سیرو صدا یو کرتے هر مانزه په سیرو سره یو کرتے خو یو سبا او بیگاز کار دي نو د سبا او د بیگاز صبح شام چوتې کیږي صبح شام اسکار شي پای کې دا درې ځلې ودي کې بهتره طریقه غدارا چې د مانزه اسکار دی سبا د بیگا اسکار دی سبا او بیگا اسکار کې به دا درې ځلې وي چې د مانزه اسکار دی کول بیا به دا یو ځلې لہذا وای کې د ماخام او د سحر نو سحر په ټیم کې دا څلور ځلې درې به سبا بیگا پاسکارو کې درې ځل او یو به د مانزه پاسکارو کې د مانزه اسکار جدای دا څه څوک نه کوي دا مکس کوي خلک مکس کوي نه بلکې د مانزه اسکار سره جداوږي به صبح شام اسکار کوم یغه جدا کوي خجیب سوچ خجی بعضی خلک او بعضی ملګری هغه د منځو وروسته په سر باندې داسي دا لاس دي کنه او یا قوی یا قوی یا قوی دا الفاظ وي دا د حافظه لپاره خري په دې کې یو روایت موجود دی لیکن اگر روایت موضوع من غلط روایت چته لیکي موضوع شیخ البانی رحمه الله صلی الله علیه حدیث ضعیفه کې بھائی تفصیلی کلام لیکل دي السنن والمبتدعات کې پای باندې تفصیلی کلام ذکر کړل لہذا دا موضوعي روایت ته کوم الګرو ته پته نه راغلي ځان ساتي کوم الګری چې کوي په خلیت باندې کوي ته پته نه نشته خو خبر دي چې دا موضوعي روایت موضوعي روایت وایي ته چې په نبی باندې ځان درو ویلي دي خدي هدي دا ډېر ضروری خبره ده اهم سوال ده مسجد دغه انتقال لیوزنه بزی ته څنګه ده دا درې کوم ازمکه وقف شوا نو وقف دا معنا چې دینه اختیارات د خلقوتل د الله لپاره شوس متولی کېدل شي ولایت د چا سره صحیح اختیارات سره صحیح خو دې کې د خرص هبه میراث وغیرہ د اختیارات ختم یو مسجد چې په یو ځای کې دغه په ازمکه منتخب شو بغیر د ضرورت نه ټکي سیاده بغیر د ضرورت نه د انتقال د ممنوع د شرعن په اتفاق د ټول علماء سره لیکن د ضرورت په بنا باندې ضرورت څنګه یو ځای کې ازمکه د مسجد د پاره منتخب لشي دا لیکن د ازمکه کم ده خوا ته خواوشا کی گنجائش بالکل نشر د ازمکه د خلکو دلته گنجائش نکی چې دلته غي خپل موزه هغه په جمع سره ادا کی د بل جماعت مسجد هغه گنجائش نکی ځکه کېږي نو به تفرق راځي کنه نو د ضرورت په بنا باندې د اشد ضرورت په بنا باندې بیا د څه کولای شي چې دغه زمکه دا خرڅ کړي شي او دغه په زبانی بر زمکه واغستل شي وجه دارا
یو خو بده کې اثر موجود دی د عمر بن الخطاب رضی الله عنه. شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمه الله مجموع الفتاوی کې په دې باندې د خسته بحث لیکل دی. عمر بن الخطاب رضی الله عنه په کوفه کې التا د مسجد زمکه چې کومو هغه منتقل کړي او جیل خانه ته هغه منتقل کړي چې دا چون کې مسلمانان دلته نزيږي راځي کم دا به جیل خانه شي او د مسجد لپاره برز مکه منتخب لا. شیخ الاسلام فرمایي چې په عمر بن خطاب رضی الله عنه هغه چون کې دا عمل چې کله په صحابه کې هیڅ چا پرت نه کړي د اجماع د صحابه کرامو شو. ٹھیک شو. عقلی وجدان دا د ازمکه چې کوم د وقف لشي دا نو دم یو مال لیکنه اوس دا خرڅ لشو نو د ازمکه په زیبانی اوس هغه وقف څه شي راغی هغه مال لاغی کنه روپې رااله اما روپې بل ځای کې ولګېدلې هغه روپې بل ځای کې ولګېدلې کنه بل څه نه دی کړو صرف تبدیل وای کې وفقله. لہذا په دې صورت کې بیا مسجد مکه چې کوم دی هغه منتقل کول شي. خجی سورۃ الاوابین دې ټیم سره دا په حدیث ابو سعید خدری رضی الله عنه په خپل دی وضاحت راغلی. صحیح بخاری کې باب صلاه الضحى کې وګورئ ابو سعید خدری رضی الله عنه څخه خلک ویل چې دا غي د منځ وختي کاوه د ساخ د منځ ناو تسویل صلاه الاوابین حين ترمض الفصال. د اوابین منځ د پاره ټیم کې د شکر دانو دومره راتوت شي چې د وخانو د بچو د خپې وسوځي وخانو د بچو د خپې وسوځي نه خنور خراتوت شي په دغه ټیم کې د صلاه الاوابین دی. او بعض خلکو هغه د ماخام له رست شپږ رکعات کوي په حدیث ترمذی کې راغلی هغه ته صلاه الاوابین خو هغه روایت سندن ضعیف ما یو په خبر اوکلی چې چې دا روایت کمزور دی یو کس ویل مول اساس سمبل کار نشته خو مخه ضعیف او ضعیف نو محمد المال ما وته نه ترمذی راواله سنن ترمذی امام ترمذی چې حدیث نقل کړي نه پاره باندې به سندي کلام کړي د امام بخاری دا رحمه الله هغه به نقل کړي کوم راوي چې په نقل ضعیف ته دی مبارک امام بخاری قول نقل کړي چې امام بخاری چې دا منکر الحدیث ته سخت جرح کړي پاره باندې نو تاسو کتل شئ دا ما خان روز سره ځان نوافل کوي کولای شي لیکن صلاه الاوابین در صح ټیم دی هي د یو مسجد سامان بل مسجد والا بغیر د اجازت نه نشي استعمالولای بغیر د اجازت نه نشي استعمالولای ځکه چې یو سامان د مسجد د پاره منتخب له شو وقف له شو دغه معنی دا شو چې دا مسجد د ملکیت شوس نو چون کې یو شی چې چا ملکیت هغه بغیر د اجازت نه سږي استعمالولای شي نشي استعمالولای نو دا شانته د مسجد سامان بل ځتا نشي منتقل کړه یو صورت پکې شته هغه دار چې کله دا مسجد د غیر مستغنیش حالته ضرورت نشته مال له ځای کیږي نه بیا حالته سره منتقل کولای شي. سجده کې خپل وجه ول څنګه دا هم سوال ځکه چې بعضی ملګری په غیر شور طریقې سره راځي چې سجده کې د اختیار اچوتای دا درې چې په سجده کې چا خپل او پور تکلین مونږ نه کی ولی حدیث صحیح کې راغلی نبی صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي امرت ان اسجد على 7 اعظم ایو روایت راغلی على 7 اعظم ما ته امر کوي امر شا کوي معنا الله را ته کوي نبی چې کله وای ما ته امر شي داغه لپاره عامل سو کی الله صحابي چې وای عمر نامو ته امر شي داغه لپاره عامل سو کی محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم نو نبی وای امرت ان اسجد على 7 اعظم ما ته امر کوي شه الله تعالی په جزري په وو او د کو باندې په وو اندامونو باندې سجده وکم وو اندامونو نه پای کې سری دوخ په پکی کو دول اصل یو تندې پوزه په باندې سالي دول اسونه دو زنګونونه دوخ په شپږ شو کنه دا وشو کنه په لحاظه په دې کې چې یو اندام وچت شو لحاظه په وو اندامونو باندې سجده وشو نه نو سجده هغه شانونه شو کوم چې الله امر کړی دی نو لحاظه سجده نه کی بیا ته ورو کو سوال له مختصر به تیما سورۃ الفاتحه نه بغیر موز کی کنه کی دا زو فتوا به دې شم لګول شي کی حضرت رسول الله صلی الله علیه وسلم حدیث ته ویوا نبی صلی الله علیه وسلم دا حدیث تا دی لا صلاة لمن لم يقرأ بفاتحة الكتاب نو پدې کې بخامخه خلک اشکال کوي چې یاره جی ترمذی کې نقل لي اسحاق بن راوی د امام احمد قول نقل چې هذا لمن يصلي وحده خو چې سوزان لماذا موږ کوي موږ بل روایت وسره خیر دی امام بهقي کتاب القرات کې دغه حدیث وبل سره نقل کړي په خپل ویلي اسناد صحیح شان شیخ کشمیری رحمه الله فصل ختام کې وی اسناد صحیح اي کدا سل لا صلاة لمن لم يقرأ بفاتحة الكتاب خلف الامام بل روایت کړه نبی صلی الله علیه وسلم یې پیری منځ کو نو چا په شروع په جهر کرت کړو سلام یې وګرځاو نو نبی صلی الله علیه وسلم ویل ايکم قرأ معي انفا چا ما سوس کرت کاو نو بازي کسان رسول الله کاو لا تفعلوا
دسمکو وليقرأ احدكم بفاتحة الكتاب في نفسه فإنه لا صلاة لمن لم يقرأ بهذا الفاظ تدلی بگی ابو داود پر روایت کی دسمکو بلکہ فاتحه رضان سره وی زکا چې دین بغیر منځ نه کیږي ستاسو په ذهن کې به اشکال لري د اشکال حل کول غواړم څه به پته نه لګي هغه دا چې اوس امام التقرات شروع د امام قرات کوي نور قرات په سيزن کوم صرف سورۃ الفاتحه په سیمه ما په جهري مانځ کې نو دي سورۃ الفاتحه ول څه وجره چې وايي سورۃ الفاتحه خو دا اشکال ضرور ذهن ترازي چې وايي سورۃ الفاتحه په امام په سیول نور سورۃ په سیول نه په جهري مانځ کې دی باندې ما ډېر وخت سوچ کاوه نو الله ذهن تر خبره راوستله الحمدلله زه پای مطمئن یم چې تاسو به مطمئن شئ حدیث امام مسلم نقل کړی ابو هريره رضی الله عنه دا روایت بیان کړي چې نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي من صلى صلاه لم يقرأ فيها بأم القرآن فهي خداج غير تام چا چې منځ کو پای کې سورۃ الفاتحه او نو سره منځ ناقص ته پورا نه دی نو یو صحابي په دی یو کس ته غتی ویل دی ابو هريره رضی الله عنه ته هغه فرمایل ول ان نكون احيانا وراء الامام من کله په امام په سرست ولاړیو بیا وسکوي فغمز یوس کندل وي ابو هريره رضی الله عنه یوس کندل ماته چې اقرا بها في نفسك يا فارسيو فارسی درسان سرویو کنه پټي ویو کنه په جهره مې په ځان سره پټ ویوا زکه حدیث کې ځای زکه فان الله تعالی یقول زکه الله فرمایلی دی قسمت الصلاه بيني وبين عبدي ما موس تقسیم کړي موږ مراسله فاتحه زکه چې سره فاتحه ذکر دی ما دا موس تقسیم کړي ما فاتحه می تقسیم کړي دا زما د بنده په منځ کې می تقسیم کړي دا فاذا قال العبد الحمد لله رب العالمين نو الله وی چې کله بنده الحمدلله رب العالمین وی نو الله سوی حمدني عبدي زما بنده زما حمد وی و اذا قال الرحمن الرحيم نو چې کله بنده الرحمن الرحیم وی نو الله وی چې اثنى علی عبدي زما بنده زما ثنا ویلا و چې کله بنده وی چې مالک یوم الدین نو الله وی چې مجدني عبدي زما بنده زما دی بیان کړه نو کله چې وی چې اياک نعبد و اياک نستعين نو الله چې هذا بيني وبين عبدي دا زما د بنده منځ کې راز دی فاذا قال العبد اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم الى اخره چې کله دا بنده وایي نو الله چې هذا لعبدي ولعبدي ما سال دا زما د بنده چې بنده څه غواړي قول ورکوم دې حدیث تاسو سوچته ما زين تداراله په دې ټینګ چې دا نبی چې دا دومره ترغیب ورکړی دی چې تاسو فاتحه به کدي بغیر مونږ کی دا څه کې دې لپاره ورکړی چې په دې فاتحه کې د بنده د طرف نه خبرې دی او د الله تر طرف نه جواب دی بنده خبرې کوي کنه الله څه کوي جواب کوي ځکه حدیث کې دی کنه چې کله بنده وي الحمدلله الله وي حمدني عبدي نو چې صرف دا فاتحه امام ویلې نو جواب صرف امام ته ملاوي جواب چاته ملاوي تاسو به چې څنګه وجه دا چې په دې حدیث کې صرف مفرد الفاظ راغلي جمع نه ده د سندلي شي حمدني عبادي حمدني عبدي زما بدر امام غریب هغه په کې وړي و دا نو په کې څه تشپاتي زند خبر رااله سلاس نبی چې وی دا فاتحه تاسو مې وې د پاره د الله جواب تاسو ته اړیو ته ځان له ملاو شي خجی دی بلګری تاسو کړه صلات التسبیح څه حکم دی صلات التسبیح په اړه کې اوس وخت کې ډېر اختلاف شروع دی د علماو او بعض خلک په کې اعتراضونه وکړه تاسو ولدي شي کوم یو څه بل څه وي د اجتهادات تخم اجتهادي مسلو کې په یو بل تنقید نه یو سره بل یو جانب نه متاثر بل نه متاثر چونکه بعض علما د سعودي عرب چې کوم دین او هغه په دې کې کلک دي هغه وی صلات التسبیح د یو بدعت دی وي په دې کلک دي نو زمون پښتانه بعض علما هغه دغه متاثر دي ولته خپل اجتهاد دی په غیبه موږ تنقید نه کوو من ته کوم تحقیق ملاو دی هغه داري چې صلات التسبیح دا منځ ثابت دی وجه سره وجه دار چې دا حدیث کوم نقل یې خور دي دیار لسندونه دي دیار لسندونه لري بیا خاص کر سند د ابو داود چې کوم دی ابن ماجه هغه بالکل روح سند دی پای کې په یو راوی کلام نشته زه حیران دایم چې دې سند ته ولې چاته وجود نه کړی په دې وخت کې حافظ زبیر علیزی سے رحمه الله صفات ډېر متشدد وګره په باب د جهاد تعدیل کې هغه دې حدیث صحیح ویل دي وګوره تاسو شمارئ چې کوم محدثین دې حدیث صحیح ویل دي امام ترمذی اول نمبر هدا حدیث صحیح ویل
امام ابن حبان، ابن خزیمہ، امام حاکم، امام ذهبی، امام دارقطنی، امام ابو عمر الحافظ، امام ابن الوزیر، امام دارقطنی، امام مسلم. دا پورا تفصیل امام ابن الوزیر په العواصم من القواسم فی الذب عن سنت ابن القاسم. یو العواصم من القاسم د ابن عربی دی، ابن العربی دی، قاضی ابن العربی. بل خبر اپای شوره د دې ذات سم وره ډیر خلک تمیز نشي کولای. یو قاضی ابو بکر ابن العربی المالکی دی، معذب محدث امام دی، عارض الحوزیر احکام القرآن مصنف، هغه جدا سره دی، هغه عظیم شخصیت دی. یو محی الدین ابن عربی دی، محی الدین ابن عربی مونږ په ډرامه کې کړه، بدم رد کړه. بعض خلک ول در محدث دغه کړه توهین کړه، هغه تمیز وکړه، اول تمیز وکړه. هغه ابن عربی چې کوم هغه دغه نه محی الدین ابن عربی چې کوم د یو صوفي تیر شعر، یو ملحد او زنديق تیر شعر، لان بالفاظ بدای علماء به کتاب لیکل لري. امام بقایم صاحب نظم الدرر مشهور مفسر، هغه به کتاب لیکل لري تنبیه الغبی الى تکفیر ابن عربی. دا په تکفیر په کفر باندې کتاب لیکي، تنبیه الغبی الى تکفیر ابن عربی. نو مقصود ملاو چې دا یو العواصم من القواسم د قاضی ابن العربی دی، هغه نه دی. دا بل العواصم من القواسم د امام ابن الوزیر. العواصم من القواسم في الذب عن سنة ابن القاسم، دا تقریبا شپږ جلد کې شامل دی. د شوب غنو په تحقیق باندې پاکي په دې حدیث باندې هغه کو تفصیل لیکل دی او ذکر کوي، دا ثابت دی بالکل اشکال سره. ایزه یو خبره تکومه چې ګوره دا حدیث په متقدمینو کې چا ضعیف کړی وای، دا د متقدمین علماء کې چا دا ضعیف کړی، بلکې امام ابن الملقن د حافظ ابن حجر استاد هغه په دې باندې کتاب لیکل دی، التصریح فی صلاة التسبیح، کتاب مستقل لیکل دی. ویاره چې دې دومره غوړ ثواب دی وای، دومره زیات غوړ ثواب پکې نه دی پکې نه، الله رحمت ول خلق را څنګه وای. ور حدیث کې راغلی سبحان الله شي وینا نیم میزان ډکیږي وای، الحمدلله شي وینا ونډه ډکاینو، سبحان الله الحمدلله دا ګران دي کړه، صلات تسبیح ګران دي. نو موږ چې صلات تسبیح دومره غوړ ثواب دی چې دا حدیث ثابت نه دی. لہذا دا حدیث بالکل صحیح دی، الله رحمت را څنګه ولې په کار پچا باندې وکي دا عمل وکي. الله دې موږ ټول توفیق راکړي. سحر جمع چولاوی نو سنت کی کنه کی پدې کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم فتوا تاسو ذکر کوم. دا حدیث صحیح مسلم کې نقل له مرفوع غیر متصل، امام بخاری ترجمه الباب کې نقل کړي. نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي اذا اقيمت الصلاه فلا صلاه الا المكتوبه. کله چې فرض منځ لپاره اقامت وشو بل منځ نه کیږي سوا د فرض منځ نه، بس دغه فتوا سره کې دا ټیم ډیر مختصر دی په دې باندې ډیر وخت باس کې. سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك.